کمیټه جوړولو توافق کړي. د نهایی پریکړه او د خزو د حقونو په اړه کې به ځانګړې بحث او راپور واوري. طالبان مثلا د مذاکرات میز ته راځي او وایي چې موږ بدل شوی یو، یوازې په خبرو نه کیږي، دوی باید په عمل کې هم ثابت کړي. د امریکا په سرحد کې د ماجرینو او پناهخستونکو په توقیف خانو کې د بد وضعیت په اړه د امریکا حکومت او کانګرس مختلف نظرونه لري. او د ښځو فوټبال نړیوال جام د امریکا ټیم وګټو، خو په مختلفو عکس العملونو کې به د جمهور رئیس ټرمپ پیغام هم واوري. موږ د نړیوال جام ګټونکي یو، پیاوړي او ښکلې میرمنې. هلو، بیا هم ستړي مشي. د افغانستان د سولې په روانو خبرو کې د ښځو په حقونو او مدني ازادیو ځانګړی راپور او بحث هم لرو. هیله ده چې خبرونه تر اخره پورې وګورئ او واورئ. رازم مهم خبر ته چې د قطر په غونډه کې په یوې ګډې کمیټې جوړولو باندې موافقه شوې ده. دا کمیټه به اته غړي ولري او د دوهې د خبرو یوه ګډه اعلامیه به جوړه کړي. داسې راپورونه ورکړل شوي دي چې نن به د بین الافغاني غونډې په جریان کې دواړو لورو سپینې خبرې کړې دي. په کابل کې د حکومت اجرایه ریاست دا غونډه مثبته بللې ده. رحیم ګل څاروان نوی پوره راپور واورو. په دوه کې د افغان سیاسيونو او مدني فعالانو د طالبانو د سازو ترمنځ بین الافغاني ناسته نن هم ټوله ورځ وغځېد او د دې ناستې په دوهم ورځ دوړو اړخونو سپینې خبرې وکړې، خو دا بحثونه د رسنیو په وړاندې نه وو. د معلوماتو له مخې د بین الافغاني ناستې په اوږدو کې دوړو لورو یو اته کسیزه کمیټه ګمارلې ده چې 15 پکې له کابل نه د تللي پلاوي غړي او 3 د طالبانو استازي. دغه کمیټې په یو ګډ اعلامیه کار کړی دی. دا اعلامیه به نن خبره شي. د بین الافغاني دغه ناستې ځینې ګډونوال وایي چې بحثونه کې ګرمو خو متقابل احترام کې شي ودی. د ټول ارخونو له خوا ډېرې زیاتې ګرمې سرګندونې وي، خو مهمه دا و چې زغم او په هوای او متقابل احترام موجود وو. د بین الافغاني ناستې نور ګډونوال وایي چې د ریزونه باید نرم شي او دوړ لوري باید تنازل وخی. ځینې نور دا هم وایي چې په دې ناسته کې د افغانستان د اتباعو د حقوقو په تړاو هم اندېښنې ښودل شوې دي. چون د تفاهم او د ډیالوګ دا اولنی مراحل دي، په دې کې طبیعي ده چې هر دوړ طرف د قضیه خپل خبرو باندې ټینګار کوي. ولې موږ پوهیږو چې شرایط او زاد سره غلي چې اتمن د خپل هغه کې نرمخ به خوله کیږي او یو سلسله تنزل راځي. او معلومیږي هم د خبرو دي طالبانو نه هم او د دولت نه. ما خېل امیدوار هستیم چې طرف مقابل یا مخالفین مسلح نظام افغانستان باید به یک آتش بس دائمی تن بتن. در غیر از او اگر خشونت کاهش پیدا نکنه، صلح واقعی در نظر مردم افغانستان به معنای ختم جنگ و اعلام یک آتش بس دائمی و همیشگی و همشمول و در عین زمان حداقل کاهش خشونت های. ما انتظار را داریم که حداقل کسانی که به نمایندگی از طالبان آمدند در این نشست حضور یافتن، کاهش خشونت را در افغانستان بپذیرند. خوله دوهی لري په کابل کې د ملي یووالي د حکومت اجرایي رئیس عبدالله عبدالله بیا وایي چې دا ناسته مثبت کام دی، خو باید افغان دولت سره په مخامخ خبرو منتج شي. اجرایي رئیس د کابل او غزنی ورستي بریدونه هغه بولي چې باید پر امتیاز په سوله کې وانخیستل شي. په دې وروسته کې په کابل او غزنی کې بریدونه وشول. کدی دې بریدونو اساس د مذاکراتو په محل د امتیاز اخیستل وي چې ماشومان په دې بریدونو کې وژل کیږي، نو دا غلط فکر دی. خو په قطر کې طالب ویان بیا وایي چې دوی نظامی ځایونه په نخښه کوي او د ملکي وګړو وژل قصدي نه کوي. جګړه روانه ده. متاسفانه کله ناکله ملکي تلفات پیښیږي. دا غیر قصدي دي، قصدي نه دي. په همدې خاطر دلته یو چې جګړه ختمه شي. په کابل کې عام وګړي بیا د بین الافغاني ناسته بې نتیجې بولي. نتیجه نه ورکوي. څو پورې کې زمونږ دولت پکې داخل نه یاغ پر دایس نتیجه نه ورکوي شي. په قطر کې دا بین الافغاني ناسته نن پای ته رسیږي. سبب د زلمی خلیلزاد او طالبانو ترمنځ ووم پړاو مذاکرات بیرته لسره پیل شي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل. راځو د قطر د غونډې یو مهم بحث. په کابل کې اوشمیر د خزو د اقونو فعالان د دوهې د بین الافغاني غونډې په تړاو باندې وی چې طالبان باید په عمل کې دا ثابته کړي چې د خزو د حقوقو په وړاندې د دوی فکر د پخوا بدل شوی دی او د خزو د کار او فعالیتونو سره هیڅ راز ستونزه نه لري. په کابل کې زمونږ خبريال لیمه نیازی په دې اړه باندې راپور لري.
د قطر په پلازمینه دوحه کې د طالبانو لاستازو سره د افغان سیاسینو او مدني فعالانو ترڅنګ یو شمیر خزینه فعالان هم حضور لري او له طالبانو سره د خصو د حقونو په سر بحثونه کوي. په کابل کې د خصو د حقونو فعالان وایي چې خزه هم د جګړې قربانیان دي او دوی د سولې راتګ لپاره خوشاله دي، خو که چیرته سوله کیږي د افغان خزو تیر اتلس کلنې لاسته راوړنې او سني حقوق به څه کیږي. طالبان مثلا د مذاکرات او میسر از یو وای چې من بدل شوی یو واځ په خبرو نه کیږي، دوی باید په عمل کې هم ثابت کچي څومره د دوی فکر او اند خدو اړوند د غوی د اقونو په اړوند بدل شوه ده. خزینه او نفوس اندېښنه ډیره ده، مګر هغه خزینه چې لاستراوړنی لري هغه ډیره زیات اندېښنه لري. یو هغه د دې لپاره ده چې د طالبانو له حکومت نه کله چې په افغانستان کې وو ښه تجربه نسته. د دوه په ناسته کې له وو ګډونګونکو افغانو خزو څخه اصیلا وردک تیر ورځ امریکا غکته وویل چې د خزو پر وړاندې د طالبانو په فکر کې بدلون راغلی دی. طالبان په عمومي خبرو کې د خزو حق ډیر نه یادوي، اما کله چې سایډ میټینګونه د خزو سره بیا زیات وای چې منګه خزو حقونه تجمنی او منګه غواړو چې د خزو حقونه تامین شي، او ګواکیا وخت هم چې دوی په کابل کې وو دوی د خزو حقونه تجمنو په داسال کې چې منګ لیده چې خزو حقونه ته نه دی جمن. مګر کله چې بیا ورسیږي د خبرې ته چې خطا وسراته په لیکلي بنه راکړي چې تاسو د کوم حقونه تجمنی استي بیا وخت وګه خالی کاندي. د دوه بین الافغانی ناست دوه ورځې دوام وکړ او د جولای په نهمه باندې امریکای پلاوی او طالبانو ترمنځ دوم دور مذاکرات لسره پیل شي. لیمانی ازی، امریکا غاښنا ټلویزیون، کابل. د جرمونو نړیوالې محکمې نن دوشنبه یو مشهور یاغي قومندان چې د ټرمینیټر یا د منځوړون کې باندې مشهور د بشر ضد پاتلسو موریدونو کې چې پکې قتل، جنسي تیری او د جنسي تیری د پاره د مریانو ساتل شامل دي په جنگي جنایت تورن کو. په دې قومندان دا تورن دی چې د 2002 او 2003 کلونو کې د منرالونو په غنی سیمه کانګو کې د فرقوي شخړو او جګړو په جریان کې ډیر بیرحمه رول درلودو. باسکو څکاندا د نړیوالې محکمې د خوانه د عمر بند سزا سره مخ دی. څکاندا د اول ځل لپاره په 2006 کال کې کله چې د کانګو د پوځ جنرالو په جنگي جنایت متهم شو او په افریقا کې د مجازاتو څخه د مسؤلیت په یو سمبول بدل شو، خو په 2011 کال کې هغه وخت یې ځان تسلیم کړ چې د خپلو پلویانو ملاتړ یې د لاسه ورکړو. د ایران د اټومي فعالیت ادارې وایي نن خپل دولتي تلویزیون ته ویلي دي چې په مرکه کې البته ویل چې کېدای شي هواد یې د یورانیم د غنی کولو مقدار 40% لوړ کړي، خو که چیرته دغو موادو ته د دریم پړاو په توګه ضرورت پیدا کړي. دا اقدام به د اټومي وسلو د نه خپرېدو متخصصین اندېښمن کړي، ځکه 40% غنی شوی یورانیم د اټومي وسلې د 90% کچې له جوړېدو یوازې یو وړوکی تخنیکي ګام شاته پاتې کیږي. څو ساعته وروسته له هغې چې ایران په 2015 کال کې موافقه وکړه چې د تعین شوي کچې زیات د خپلو یورانیمو د غنی کولو خبر ورکو، د امریکا جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ پرون ناوخته خبرداری ورکو چې ایران باید ډیر محتاط اوسي. د ټرمپ وینا ایران د یو هدف لپاره یورانیم غنی کوي، خو هدف یې ذکر نه کو. د ایران په نوي اقدام چې د یورانیم غنی کول به زیات کړي، فرانسې، جرمني او برېټانیې چې د 2015 کال د موافقې کړې دي اندېښنه څرګنده کړې ده. د یونان د سیاسي اپوزیشن محافظه کار مشر کریاکاس میتسوتاکیس د هیواد په پارلماني ټاکنو کې اکثریت رای ګټلې دي او کین ارخه صدر اعظم الکس سیپراس ته ماته ورکړه ده. میتسوتاکیس نن دوشنبه اتن کې د هیواد د صدر اعظم په توګه باندې لوړه کړي. د میتسوتاکیس د نیو ډیموکراسي ګوند 9.8% رای ګټلې دي. د هارډورد پانتون څخه فارغ شوه ده. میتسوتاکیس د پارلمان د 300 څوکیو څخه اکثریت یو سلو یو 500 څوکۍ ګټلې دي. یونان د سخت اقتصادي بحران او مالی رکود وروسته اوس د اقتصادي من په وضعیت کې ده. د شمالي کوریا دولتي ټلویزیون نن دوشنبه د یوې لوی جلسې ویډیو خوده چې د کوریا د مؤسس کیم ایل سونګ د مړینې 25مه کلیزه په کلمانځل کېدله. په دې مراسمو کې خی چې د شمالي کوریا اوسنی رهبر کیم جونګ اون د جلسې په تالار کې د خپل خور کیم یو جونګ په شمول د نورو جګړو مقاماتو څنګ ته ناست دی. کیم ایل سونګ د نونس څلور اتیا نه تر نه نوي کاله پورې
چې په 1950 او 1953 کلونو کې د کوریاګانو ترمنځ جګړه وشوه، د شمالي کوریا مشر کیم ایل سونګ په 1949 کې مړ شو او پر ځای یې زوی کیم جونګ ایل د شمالي کوریا رهبر شو. کیم جونګ ایل هم په 2011 کې دسمبر میاشت کې مړ شو. د هند اگری خار په شمالي څنډه کې د مسافر یو بس موټر د جارنا نهر ته غورځیدل دی او لږ تر لږه 29 مسافر په کې مړه شوي دي. په بس کې شاوخوا 40 کسان سپاره وو. د وروستۍ احصایې د مخې نه د هند سړکونو په نړۍ کې د مرګونو ترافیکي پیښو په جمله کې حسابیږي چې هر کال په کې 150,000 کسان وژل کیږي او 420,000 نور زخمیان کیږي. اکثره ترافیکي حادثې د موټر چلوونکو بې غوري، د سړکونو بد وضعیت او د سړو د زړو موټرو له امله رامنځته شوي دي. د کالیفورنیا ایالت په دوه ناحیو کې د تیری اونۍ د دوه زورور زلزلو وروسته یو زرګونو کوچني ټکانونو له امله د اوښتي زیانونو تخمین شوی دی. د ریچ کرست او نږدې ترونه نومي ناحیې د پنجشنبې او جمعې په ورځ د ریاکټر په کچه 1.1 او 6.4 درجو زلزلو سختې وځپلې. دا سیمې د لاس انجلس ښار شمال شرق په 240 کیلومتری کې پرتې دي. د کالیفورنیا والی د زلزلو له امله اوښتي زیانونه $100 میلیون تخمین کړی دی او په زیانمنو سیمو کې بیړنۍ حالت اعلان کړی دی. هغه همدارنګه محلي ادارو ته هدایت ورکړی دی چې د خبرداری او آګاهۍ سیستمونه دقیق او فعال وساتي. افغانستان او نړۍ په اړه تازه خبرونه، سیاسي تحولات او وړاندې څېړنې، د پیښو کره کتنه او ژوره څېړنه، د امریکا غږ آشنا تلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثقه منبع. رازود امریکا یو مهم کورنۍ موضوع ته. د امریکا د کورنۍ امنیت وزارت په سرحدي توقیف خانو کې د مهاجرینو ماشومانو او کورنیو د ناوړه وضعیت په اړه شته راپورونه نه مني. بل خواته د کانګرس ځنی غړي وایي چې مهاجرین اساسي خدمتونو او اسانتیاو ته لاسرسی نه لري. پام کوي پوره راپور دی. د امریکا د استازو د مجلس غړي الکساندریا اوکاسیا کورتس په تکساس ایالت کې د مهاجرینو د مرکز لکته وروسته د حکومت پر مهاجرتي پالیسي کلاکانی وکړه کړي ده. یو مېرمن چې نورو انسانانو ته زیان رسیدلای نه وي، هیڅ کله باید په قفس کې بندونه ساتل شي. هغه ته باید اوبه ورکړ شي او د بشر اساسي حقوقو ته لاسرسی برابر شي. په مطبوعاتي راپورونو او د سرحدي غزمې په راپور کې پر غنیګونې او په توقيف خانو کې د مهاجرو پر ساتلو تمرکز شوه ده. د امریکا د کورنۍ امنیت سرپرست وزیر د ای بی سی ټلویزیون ته ویلي چې اداره یې تر خپل واسې کوښښ کوي چې د هغو مهاجرو چاره وکړي چې سکه له امریکا ته راغلي دي. له جنوبي سرحد مو څه باندې 1500,000 کسان اوښتي دي، اکثرا کورنۍ بې سرپرسته ماشومان او مجردان دي. د امریکایي مقام د مهاجرو په مرکزونو کې د ناوړه صحي حالت د شتون او د خوراک او اوبو د نشتون په اړه راپورونه ناسم بللې دي. ما ولیدل چې څنګه 14 کسان د زمکه په سر ویده کېدل. ځینو یې ویل چې په 15 ورځو کې ځانونه مینځلې نه دي. رشیده طالب د کانګرس په هغه پلاوي کې شامل و چې 13 اونۍ د تکساس په کلن خار کې د مهاجرو مرکز وکوت. زنه پویګم هغه خلک چې مونږ ولیدل څنګه تشریح کړم. کله چې مونږ خلکو ته تشریح کول نو هغه به بیرته ویل چې دا رښتیا کېدای نشي. خو ما ویل مونږ په خپل سترګو ولیدل. د امریکا کانګرس په دې وروستیو کې د 4.8 میلیارد ډالرو یو بودیجه منځوره کړې ده چې ډېره برخه یې باید په سرحدي توقیف خانو کې د مهاجرو ماشومانو او کورنیو د وضعیت پر ښه کېدو ولګول شي. د مهاجرینو یو بل موضوع لرو. د لبنان حکومت اوس دې ته تیاری نیولی دی چې د سوري مهاجرین د خپل هیواد نه وباسي. پاوز د هغوی د پخو کورونو په ورانولو پیل کړی دی. مهاجرین اوس دا اجازه لري چې یوازې د پلاستیک او لرګونه جوړو شوو کوډلو یا پناه ځایونو کې واوسیږي. خو د لبنان حکومت وایي چې اوس د دې وخت را رسېدلی دی چې دا کډوال بیرته ستانه شي. او اندېښنه پکې دا ده چې کېدای شي دا جنگ ځپل یو ځل بیا ډېر زر بې کوره شي. د سوریې د دغو بې وزله مهاجرینو وضعیت به په راپور کې واورئ. د لبنان د ارسال په یوه لرې کمپ کې حکومت وایي د دې کمپ کډوال د نور له دې ځای نه ولاړ شي. زه او زما ماشومان دلته واړول، خو اوس پوز راغی او امر کړی دی چې دا کمپ وران کړي. دیما الکانج د خپلو څلورو ماشومانو سره د سوریې د کورنۍ جنگ له اور نه لبنان ته وتښتېدله. هغه د کانکریټو په دیورانو ویجاړه خونه کې ډیر وخت تیر کړ، خو اوس پاوز د نور کورونو په شمول په کندواله بدل کړه. زه له 15 کلونو راهیسې په دې کور کې اوسېږم. هر کال یو شی نه یو شی پکې جوړو څو د اوسېدلو وړ شي، خو اوس هیڅ پکې پاتې نشول چې موږ ورته کور وایو.
مرستندوی ادارې وای چې نن د دوشنبه د ورځې رئیس پاوز د کورونو پروانولو پیل کړی دی. لک تر لک شل کورونه وران کړی دي. زه اوس ل خپل گاونډي سره اوسېګم. ل ماشومانو سره مې 15 تنه یو، درې کورنۍ یو ځای اوسېګو. موږ نه کوم ځای پکې رانیولې شو، نه چیرته تللی شو او نه کوم بل کار کولای شو. پاوز دوی میاشتې مخکې د کم خلک د خپل پلان نه خبر کړی وو، هغوی ته وخت ورکړی وو، خو اوس هر څه پای ته ورسېدل. د لبنان چارواکو موږ ته د استوګنې ځای راکړ. موږ ترې نه خوشاله یو، خو اوس چې موږ دلته نه غواړو نو ملګري ملتونه او نور هیوادونه دې زموږ غم وخوري. موږ بیرته ستنېدلو ته هم چمتو یو، د تل لپاره دلته نه اوسېږو. اوس چې د دوی کورونه په کنډوالو بدل شوي دي، یو شمیر یې اندېښمن او وېرېدلې دي چې د پلاستیکو او لرګیو په کوډالو کې به څنګه ژوند تېروي. له موږ سره د خپل راتلونکي وېره ده. خدای پوهیږي نور به څه سره کوي. په دې وخت کې موږ بیرته خپل هیواد ته نشو تللی. په لبنان کې د سوریې کډوال تر 1 میلیون نه زیات دي. حکومت په ټینګه دې ته ملا تړلې ده چې د هیواد په ختیځو برخو کې دغه راز کورونه وران کړي. راپورټ وایي دا کار به لږ تر لږ 15,000 مهاجر ماشومان بې کوره کړي. نسیم ستانیزای، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. پیسته د کوکنارو ښه بدیل. په کندهار کې کروندګرو د پیسته ونو پاللو ته مخه کړې ده. دوی وایي چې د پیسته حاصلات د کوکنارو ښه بدیل دی. نشه یې توکي څرګند دښمن. د کوکنارو یو بل بدیلم شته. د خوست د کرنې او مالداری ریاست ویلي دي چې د ډیرو عایداتو د ترلاسه کولو لپاره د سویا بینو د ترویج هڅې پیل کړې دي. په خوست کې کوکنار نه کرل کیږي، نو ولایتي چارواکي غواړي چې سکالې په 1550 کروندګرو د سویا بین اصلاح شوی تخم وویشي. د آشنا ټلویزیون خبریال ابراهیم رحیمی راپور لري. دلته پر یو شمیر هغو بزګرانو د سویا بین تخم ویشل کیږي چې له مخکې د زراعت ریاست له لوري مشخص شوی دی. د مسؤلینو په وینا دا د کوکنارو د بدیل د ترویج یوه بله هڅه بلل کیږي. منځکې مو د داسې یو نیم دوه جربه منځکې مو باید وی کړو. دا فصلونه ډیر شي، تخمونه ډیر شي چې خلک ډیر ګاټي ونه وخلي، حاصل زیات ورکوي. او چې دیو مرزونه نه کې داسې د اصل شوه تخمن دا مسلې څه شوه ده، دې ګاټه ډیر زیات دي. مثلا د زراعت ریاست د مسؤلینو په وینا سکال پر 1550 کروندګرو د سویابینو اصلاح شوي تخمونه ویشي تر څو نورو کروندګرو ته وښایي چې له سویابینو څخه د کوکنارو د یوه ښه بدیل په توګه ګټه واخلي. د زراعت رئیس انجینر حفیظ الله شانوري وایي د یوه جریب ځمکې لپاره د سویابینو 14 کیلوګرامه تخم ورکوي. هغه زیاتوي د همدې سویابینو راټولیدونکي حاصلات بیا فی کیلو په 40 افغانۍ له کروندګرو اخلي. د کوکنارو ځای نیسي او درآمد ډیر ښه ده. نظر نورو نباتاتو ته منګ پروسه ښکال 250 نفر ته صاحبین ورکړیو. ساکالې د مقام د وزارت د خاصې توجه په بنیاد 1550 کورنیو ته منګ صاحبین ورکو. البته 1550 جریب ځمکه به تر کوشش لاندې نیول کیږي. په داسې حال کې چې په دې ولایت کې کوکنار نه کرل کیږي او زیاتره بزګران له خپل ځمکې ډیر لږ عاید ترلاسه کوي، مسؤلین وایي چې د کوکنارو د بدیلو کښتونو د ترویج هڅې پیل کړې دي. نو زموږ هڅې دا دي تر څو پورې هغه نباتات چې مشروع کښت وي او درآمد ډیر زیات وي دا د خوست قانونو ته البته ورکو، په وړیا ډول باندې ورکو. ترنی، علی شیر او سپیره هغه ولسوالۍ دي چې شاوخوا 10 کاله مخکې پکې پریمانه کوکنار کرل کېدل، خو د عامه پوهاوي او د قومي جوړښتونو پر اساس د دې بوټي کرل صفر شوي دي. ابراهیم رحیمی، امریکا غږ، آشنا تلویزیون. د مخدره موادو سره بل ډول مبارزه روانه ده. په ختیځ زون کې د تیرې یوې میاشتې په موده کې امنیتي ارګانونو د زر کیلو زیات نشه یي مواد او قاچاقي موټرې نیولې دي. په ننګرهار کې چارواکي وایي چې د نشه یي توکو د قاچاق په تور یې ګڼ شمېر کسان هم نیولې دي. په مو کې راپور دی. د ننګرهار امنیه قومندان دغه خبری کانفرنس ته وویل تیرې یوې میاشتې کې تر زر کیلو ډیر نشه یي توکي په بیلابیلو سیمو او ولسوالیو کې نیولې دي. د دې قضایا تقریبا 11 کیلو مواد مخدر است که مختلف نوع مواد مخدر است، چرس است، تریاک است، اپین است و غیره، تیزاب و دیگه و دیگه. 22 اراده وسایط مختلف نوع که هم در قضای مواد مخدر و هم در قضای تروریسم
و هم در قضای سارقین ما یا را گرفتار کردیم که یا هم ضبط دولت شدن فعلا تحت چیز مقرار برسی مقرار داده که بعدا به محکمه و سارموالی محوال میشه. اغوی در نشهی توکو در قاچاق پا مخنیوی پسی حد ستوندی کردی و در برخه که مبارزه قوی روانه ده. در خبری کنفرانس که در ننگرهار والی شاه محمود میاخیل هم خبری وکړي. په نیول شوو کسانو کې یوه سوداګر او قاچاقبران هم شته دی چې دوسیه یې څارنوالۍ ته استول شوي. کسان ډېر نیول شوي دي، اما 115 کسه څارنوالۍ ته معرفي شوي دي. نو دا پخپله یو لویه لاسته راوړنه ده چې په دې کې د مواد مخدر 1011 کیلوګرامه دي. د ننګرهار چارواکو څه موده مخکې ویلي وو چې د روان کال له پیله یې تر 14 ټنه ډېر نشئی توکي له لسګونو قاچاقبرو او سوداګرو سره نیولي چې ګڼ شمېر کسان پکې مجرمین هم پیژندل شوي او زندانونه کې دي. رازو د سپورت یو نړیوال خبر ته، د امریکا د خزو فوټبال ټیم د خزو د فوټبال نړیوال جام اتلولي ګټلې ده او په پایلوبه کې امریکا وکړل شول چې هالند ته 2-0 په مقابل کې ماتې ورکړي. د خبر جزئیات به د وحید فیضی نه واخلم چې د په سټوډیو کې را سره دی. فیضی صاحب، د امریکا د خزو فوټبال لوبډلې څه خاص د غیر لرو ټریننګ یا روزنې لرله چې وکړل شو د فوټبال نړیوال جام ګټي که څنګه؟ بالکل، دا یو پیاوړې لوبډله ده او د هالند د خزو د فوټبال ملي لوبډله د اروپا اتله وه او همدای کېدای شي لوی دلیل و چې په پایلوبه کې له امریکا سره مخامخ شوه. په دغه پایلوبه کې امریکا لوبډلې وکولی شول 2-0 په وړاندې هالند ته ماتې ورکړي او د څلورم ځل لپاره د ښځو د فوټبال نړیوال جام وګټي. د ښځو د فوټبال نړیوال جام سیالۍ د فرانسې په لیون ښار کې له تېرې یوې میاشت راهیسې روانې وي. د امریکا لوبډلې تر دې مخکې په ګروپي لوبه کې بیا سویډن، هسپانیې، فرانسې او انګلند هم ماتې ورکړې وي. په پایلوبه کې د امریکا د لوبډل لپاره کیپټن میګان په 16 دقیقه کې د پینالټي ګول ووه او روز هم په 9 دقیقه کې وکول شو د آزاد شوټ په وهلو سره خپل لوبډله اتله کړي. د امریکا د ملي ټیم 14 کلنې لوبغاړي میګان د دې جام د غوره ګول وهونکو لقب وګټه او طلایي توپ هم ترلاسه کړ. ولسمشر ډونالډ ټرمپ د ښځو فوټبال لوبډل ته مبارکي ورکړي او ورته ویل چې امریکا په تاسو ویاړي. د نړیوال جام ګټون کیو پیاوړی او خپل میرمنه خلو بابا سخت لو بابا هالند ډیر خلو بابا کړه خو مونږ ډیر خوشاله یو. باور مینه کیږي چې دلته به يم. فور ا سمال کانتری فور ا فوټبال لوینګ کانتری یو کوچنی هیواد چې له فوټبال سره مینه لري سخت لو بابا. فکر کوم چې مونږ خلو بابا کړه هغوی د اروپا اتلولي ګټلې و او خلو به کړې و. ولو ورل چې د امریکا د خزو فوټبال لوبډلې په 1991، 1999 او 2015 کال کې هم نړیوال جامونه ګټلي وو. په 2003 او 2008 کې بیا دا جام جرمني ګټلې وو. د یادولو وړ بوډ چې په 2015 کې کله چې د امریکا د خزو فوټبال لوبډلې اتلولي وګټله د امریکا د فوټبال فدراسیون ورته 1.1 میلیون ډالر جایزه ورکړې وه. آشنا صاحب مننه. فیض صاحب، راځي یو علمی خبر ته. د واشنگتن په پوهنتون کې طبي څېړونکو د ویډیو گیمونو د جوړونکو غواړي چې د راتلونکو درملو په نوم گیمونه جوړ کړي. یو ځانګړي ویډیوي لوبه چې د فولډټ په نوم باندې د گیمونو جوړونکو په کې سیالي کوي تر څو د سه نوي پروتین تولید کړي چې کده چاته ژوند ژغورنې سبب شي. د فول اټ گیم د واشنگتن په پوهنتون کې د طبي څېړونکو لخوا جوړ شوی دی. فولډټ وړیا آنلاین گیم دی چې هر څوک یې لوبولی شي. د گیم استعمالونکو ته موږ چیلنج ورکړی چې دغه سافټویر په کارولو سره نوی ډول پروتین تولید او ډیزاین کړي. پروتین د امینو اسید هغه اوږد ځنځیر دی چې د انسان په بدن کې مهم رول لوبوي. پروتینونه ډیر فوقلاده مالیکولونه دي او په ډیر منسجم ډول بڼه بدلوي او ډیر پیچلی فعالیت کوي. طبیعي پروتینونه معمولا دا پروسه د میلیاردونو کلونو په موده کې وده کوي.
خو کو پروتین په ناسم ډول ځای ونیسي بیا د حساسیت نیولې د سګو تر کیستیک فایبروسیس او د تایشیز یا په مغز کې د عصبي حجراتو د لمنځوړونکو ناروغي سبب کیږي. نو دا ډول ناروغي سره د مجادله لپاره د واشنگتن پوهنتون د محققینو لپاره دا مهمه ده چې معلوم کړي پروتینونه په څه ډول رامنځته کیږي. هغه پروتین چې ما ډیزاین کړی نمونه مې ورته ساتلې دي ځکه زه غواړم چې متفاوت کار وکړم. چارواکي وايي دوی د فول ایډ گیم له تقریبا 15 اویا زر کسانو څخه غواړي چې داسې پروتین ډیزاین کړي چې د ایډز یا ایچ آی وی ناروغي درمل نه پرې وشي. که تاسو هم غواړئ چې دا گیمونه وبوي کول شي په اسان توګه انټرنیټ ته ورشي او پیل کړئ. وحید الله فیضی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. درنو لیدونکو د دوه د غونډې پاړه ډیر خبرونه او راپورونه یا ورې زغواړم یو لاند نظر د خپل دلته په ډیوار رادیو کې د خپل همکار بیروز خان نو اخلم چې د پاکستان د رول پاړه ما سره د معلومات شریکي. تاسو ستړي مشي بیروز یو لاند پښتنه دا کوم چې په دوه کې خو خبرې ډیرې کیږي او د امریکایانو او د افغانانو سره ډیرې د طالبانو خبرې دي. دا خبرې څومره د پاکستان لپاره مهمې دي او څومره په ګټه دي؟ په دې ټول هغه چې ته وګورو نو پاکستان امریکا لا دا یو اطمینان یو کوشش وکړو یو اعتماد واپس لکه چې اوس د عمران خان دلته کې امریکا ته راتګ دی او په یو سرکاري دوره باندې راغوښتل کیږي. نو د طالبانو د ټولو نه لوی کارت چې دې سره کم دی چې وتوی ټرمپ کارت هغه دی د طالبانو چې د امریکا سره مونږ تاسو سره خبرو ته کینول مونږ هغه د دوس لګیو په افغانستان کې د شکم نور وسته په دوه کې دریو سلور نقطو خبرې کیږي دریو پورې خبرې رسیدلې دي په سرورو مهمه باندې. نو دا ټول په دغه کې چوتو ګورو پاکستان دا یو هغه ورکی تاثر وس امریکا ته چې کتا سمون ته دا ویلي چې د اعتماد وړ نه به هم د طالبان زموږ په لاس کې دي او طالبان خبرو ته کینولې شو صرف مونږ کې کینولې شو. نو په دغه لوی هغه چورته ګورو نو امریکا سره هم په دغه باندې دا سرکاري دا خپل زور سخت دریزنه لکشانته چې په شاشوي معمولا د پاکستان په همکاري باندې په افغانستان کې ډیر خلک او حتی خپل برحاله سیاسيون شک لري. فکر کوي چې دا ځل چې طالبان خبرو ته کینولې دا یو حقيقي پروسه ده چې غواړي افغانستان کې امن راشي او پاکستان دا تثبیتول غواړي. دا خو به یعنی یو اشتباهي کسړې دا فکر وکړي چې پاکستان په افغانستان کې امن غواړي. نو زما خپل نظر دا دی چې زه خود دې قائل نه یم. البته ک پاکستان دومره مشکل سره مخ شوی وي څنګه چې دا خبرونه دي په اقتصادي توګه په سفارتي توګه په سیاسي توګه په هر حواله. نو البته دغه چې د پاکستان د بشکولو لپاره کې بیا دوی دا د اخیری اپشن پاتې شي نو دغه به امکان لري غنی. نو دا امکان لرل شي افغانستان چې قوی کیږي پاکستان کمزوري کیږي ځکه د پاکستان کې الته کې د قومونو او قومیتونو مسله هغه ده لوی ده. نو دغه خو امکان لري البته د پاکستان خپل وجود ته خطر پیخيږي بیا وکی. صحیح. یو بل پښتنم کوم چې د جولای اخره کې فکر کوم چې صدر اعظم عمران خان امریکای له راشي نو دلته د امریکا ګټې څه دي پاکستان سره به څه ډول همکاري کوي څه ډول شرایط دي ځکه چې یو امن افغانستان خو د امریکای د پاره ډیر مهم ماموریت ده. د افغانستان جغرافیایي اهمیت امریکا او نور نړۍ په اول ځلو پیژندو او دا کزه دا ویم چې دا ولسمشر اشرف غنی یو لوی خدمت ته د افغانستان په تاریخ کې د افغانستان د خلکو لپاره او د ریښتیر لپاره د حیثیت ترننه پورې پاکستان فائدہ وشته ولا چې زه په جغرافیا داسې یو جغرافیایي ځای کې پروت یم چې دا ټول لاري خلاصي اوس افغانستان دنیا ته دا ثابت کړ چې دغه حیثیت زما دی نه د پاکستان. نو افغانستان کې امن چې امریکا غواړي دغه به دا به شرط دی. مننه بیروز خان کور ودان ستاسو د دې نظر نه. درنو لیدونکو د آشنا ټلویزیون خبرونه پای ته رسو ویل د امریکا غږ آشنا رادیو خبرونه واوري تر به په فیسبوک.